الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر دا پمخ کی جمعہ باندے دا غٹو گناونو بیان شروع شویو چپاغے کے دا ٹولو نلوے گنا دا شرکو اللہ پاک شرک نماب کئی قرآن پاک کے راضی شرک لوے ظلم دے قرآن پاک کے راضی چچا شرکو کو اللہ پاک خپل جنت پاک باندے حرام کو قرآن پاک کے راضی چ شرک والا دا پلوی تاوان کی دی او شرک غو چې الله سره یې صدار او د برخې خاوند دا الله اختیارات دا الله کارونه دا الله پاک صفات اغا چرته انسانانو لور کولو یا پیریانو لور کولو بزرگانو لا اولیاء لا یا پیغمبرانو لور کولو دا شرک دی اللہ پاک چاہتا متازہ ندے مخلوق ٹول چدے اللہ تا مختاج دے متازہ دے کہ پیغمبران دی دا اللہ دا در سوالو نہ کئی دا اللہ دا در نہ اولاد و بچی غواڑی دا قرآن نہ معلوم دا کہ پیغمبران دی دا اللہ دا در رزق غواڑی ڈوڑے غواڑی او داوی چې الله ز فقیر ما رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر یا الله پاکا چې تماله کمړو ډیرا کې کم خیر را کې زاغه ته متازه ما مال را کې پیغمبران الله تا په مشکلاتو کې په خپل اجتونو کې اواز کوي فنادا فی الظلمات یونس علیہ السلام د مئی په خېټه کې مصیبت پر راغلی دی پریشانی ډیره لویه ده او په هغه تورو تیارو کې د مئی په خېټه کې الله ته آواز کړی دی چې الله پاک ما خلاص کې الله پاک ما وباسي الله پاک ما له دې مصیبت نه نجات راکې دغه شانتی کاغا ابراهیم علیه السلام دے نعم یو اللہ تا آواز چی حسبن اللہ هو و نعم الوکیل زما د پارا اللہ پاک کافی دے زما د پارا اللہ پاک خیست ذمہ دار دے ما بد دی مصیبتنا د ورنا خلاصی او بچکی با رب دے زما امداد به زما رب کوي که موسی علیه السلام دی فرعونیان ورپسې دي مخې ته دریاب دی شاته دشمن دی فرعون دی لارې بندې شوې موسی علیه السلام په هغه وخت کې هم وی ان معی ربی سیهدین زما رب ما سره دی الله پاک به ما بچ کوي الله به ما ته لار ښیي د دې مصیبت نه به ما خلاصی نو پیغمبرانو په مصیبتونو کې الله پاک ته فریاد کړی دی الله پاک ته خپل حاجتونه پیش کړی دي دغه شانتی کاغه پلار د یوسف علیه السلام دی او هغه ډیر پریشان دی داغه بچی به درک دی او اغا غمجن دے نوی انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ اغا خپل پریاد
او خپل چغه خپل غم او خپل درد وی الله تخکارکما الله زما امداد وکي الله زما دا پریشانی ختمه کي الله زما بچي مال واپس راولي. دغه فریاد یعقوب علیہ السلام کئی پیغمبران فریادونه الله ته کئی د الله د در نه غواړي او امتیانو ته هم دغه پیغام ورکاو چې یو الله دې داغه نه غواړي هغه سره هر څه شته هغه سره و ام من شیئن الا عندنا خزائنه. الله پاک فرمای ما سره دار څه خزانی دي خزانه الله سره دي خزانه په لاهور کې هغه مړ بابا سره نشتا چې خلق وته داتا گنج بخشوایی هغه سره گنج یعنی خزانه نشتا او نه هغه خزانه چاته بخلی شي. خزانه الله سره دي خزانو ورکولو والا الله دی خزانو غستلو والا الله دی غریبی را وستو والا الله دی مالداری را وستو والا الله دی بادشاہی را وستو والا الله دی او فقیر را وستو والا الله پاک دی. نو د ټولو نه غټ گناه دا شرک دغه شانتی ور پسې بیا دویم نمبر هغه قتل یاد شوی و چې مرگ د یو انسان او د یو مسلمان چې دا گناه کبیره دی دا ډیر لوی گناه دی د یو مسلمان د یو انسان بی گناه په قتل کې امداد کولو پاغې کې خبرې کولو پاغې کې سیډې کولو پاغې کې وسلې ورکولو هغې کې لمسه کولو دام گناه کبیره او ډیر لوی گناه دی. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم چې هغه غټ گناهونه کله شمارلو یو حدیث کې فرمایلی و اکبر الکبائر په غټو گناهونو کې بیا د ټولو نه غټ گناهونه نړومبې شرک یاد کړیو بیا ورپسې قتل یاد کړیو بیا ورپسې د مور او پلار نافرمانی یاده کړې وه مور پلار تنګولو خفه کولو مور پلار واله وټکولو د مور پلار زار اغستلو د هغې نافرمانی حقوق الوالدین. دغه شانتې ته خو به وایې چې مسلمان وجلو د مسلمان په وطن کې که یو کافر م اوسي د یو مسلمان په ملک کې اقلیت یو مینورټی غیر مسلم کوم اوسي په هغه باندې به م گزار نه کې هغه به م وجنې نه هغه ته به هم د مسلمانانو په وطن کې امن حاصلی. یو مشرک دی ولې نه یي یو کافر دی ولې نه یي خو چې مسلمان حکومت سره هغه په معاهده کې دی هغه ته امن میلاو دی هغه باندې څه ټیکس او جزیه ده څه اصول دي څه قوانین دي د هغې د لاندې وخت تېرئ. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل د بخاری شریف روایتو من قتل معاهدا هغه سړی چې هغه یو معاهد مړ که معاهد یعنی هغه سړی دی چې عهد وسره شوی دی لواز وسره شوی دی غیر مسلمه دی خو مسلمان حکومت ولا امن ورکړی دی مسلمان ملک کې اوسی الته کې کور دی کلی دی. نو دغه شانتې لکه څنګه په مدینه کې چې غیر مسلم اوسېده د نبی علیه السلام په وطن کې چې اوسېدلو نو یک دغه شانتې بنی آدم چا مړ که نو لم یرحا رائحة الجنه د جنت د بوی نه به محرومی هغه بوی چې هغه سوره سوره مزل کې برسی هغه بویونه چې هغه به تر لری لری پورې رسی خو داسې انسان چې هغه یو داسې غیر مسلمه وجلې دی چې مسلمان ملک کې هغه ته امن حاصلو هغه د یو لوزنامې د لاندې ژوند تېرو داسې بنی آدمې مړ که نو د جنت د بوی نه محرومه. نو بل ګناه دریم نمبر یادومه دا دوه خو مې مخکې یاد کړی و تېره جمعه باندې دریم د ته یادوم چې سحر دی جادو دی ځکه نبی صلی الله علیه وسلم چې کله غټ ګناهونه شمارلو او موبقات ټکې هغې ته ویلیو چې دې باندې بنده تبا کېږي دا ډېر لوی ګناهونه دي دا و
نو پا اغی وو گناونو کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو سحر او جادو یاد کرو دا کوڑے او منتری چی خلقی ننی آدی چی کار پی کی گی کار پی کی گی خو سڑے پی دی ایمان خارجی گی کار خو با پکلاشن کو پا تماشا پا زخر و باندیم کی گی نو تب سکے خلق با پاغی بانی وجنی تب سکے انسانان با پاغی باندیم لکے ننا سحر جادوز دکول و مرام سحر او جادو خرول و حرام سحر او جادو بانی عمل کولو دم ناروا و کفر دگوری یاد ساتا یو زمانہ کی چکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ کی دا خبر مخی تکڑا چی دا جادو دا کوڑی منتری دا کفر دے دا دے نزانو ساتے نو یہودو غیر مسلمو اعتراض کو چی دا جادو او دا کوڑی منتری او سحر دا خو سلیمان علیہ السلام کڑی ری نو سلیمان علیہ السلام کافرو بیا نو دا غی جواب او صفائی پا قرآن پاک کرا لچی ننا داستاسو الزام دے داستاسو بدنام دا یہود پیغمبران بدنامی دا کتابیان پیغمبران بدنامی دا مسلمانانو کتابونو کیم غلطی خبری ران نباسلی دی دا پیغمبرانو پا بارکی او نن پاغی باندی مسلمان بدنام دے نن پاغی باندی پیغمبران بدنامی دا دا دی یہود سازش دے دا پیغمبرانو بارکی دا غلط خبر مشورولو پیغمبران بدنامولو دا دا دی یہود برابر مشن دے نوی سلیمان علیہ السلام کفر کردے رے اللہ قرآن پاک کے صفائی اکڑا وما کفر سلیمان کفر نو کردے سلیمان علیہ السلام ولیکن الشیاطین کفروا لیکن شیطانانو کفر کردے دے دا خو شیطانانو دا خلقو چاچ دا کفر کاؤ دا خو شیطانانو چاچ دا جادو کاؤ ولیکن الشیاطین کفروا شیطان اغم دے اغد پیریانو اغا شیطان اغم دے چھ انسانانو کی شیطان دے یواد اغا شیطان مبدناموا چھ تٹولو اغد خزلو ٹوکرے رالی او پاغ شیطان بانی چھ رخو شیطان دے شیطان دے قرآن ویلی دی شیطانان دو دی من الجنت والناس یو شیطان انسانانو کے دے یو شیطان پا پیریانو کے دے دا انسانانو اغا شیطان وی دا پیریانو دا غی نڈیر ناکار دے دا پیریانو شیطان پا کلیمہ بانی بہو تختی فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہی و نفخہی و نفثہ کدا سے کلمات وائنو دا پیریانو اغا شیطان چکم دے اغا با تختی اغا با باگ اختیاری کالک بانگ ویلیشی ناغ تختی چلا یادیگی لیکن دا دا انسانانو دا شیطان چی دے دے پا کلیمو باندے در تا لالا در نزدیکیگی لالا در خواتا کیگی دا شیطان دے انسانانو چی دے دا دیر ناکار دے ولیکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر دغی شیطانانو داغ انسانانو کی شیطانان دی دی کم کو پر کڑیو چے کفرو ویعلمون الناس السحر خلقو لے تعلیم دے جادو ارکاو خلقو تے سحر خودا کوڑے منتر خودلو جادو خلقو تا خودلو دا خلقو کل دا ارمانی آغا دے سڑے دے جادو تے نزدکو ما میلا کے سڑے دے کوڑے منتر و نزدکو ما ویدا سے ولنوے چھے دے یو کافر نا کفر دکو ما دے یو غیر مسلم نا زکا یاد ساتا دا جادو دا قرآن نا معلوم شو یعلمون الناس السحر تعلیم بے خلقو لورکو دا جادو او دا خو اگا دا قرآن پاک دا غیت نا معلوم دا چھے انما نحنو فتنتن اگا دوو تنو با خلقو تاوی یو زمان دا سلیمان علیہ السلام کی دو تنو نو یا ملائکو یا انسانانو اللہ تب معلومی حاروت و ماروت
الله ته به ټول تفصیل معلومی خو خلکو ته به وی وی ګوره مونږ راغلی یو د الله د طرف نه انما نحن فتنه فلا تکفر مونږ د امتحان د پاره یو تاسو کفر مکوئ پس د کولو د جادو باندې و ته به وی کفر زده کول د جادو کفر دی دا مزده کوئ په دې باندې عمل مکوئ د جادو نه ځان وساته ښځو کې د جادو د حساب کتاب ډېر دیاتی زنانو ته دا جادوګرې مادوګرې ډېرې معلومي دا څه ګنده منده خلک یي هغه دی کې جادوګره ده او هغه دی کې جادوګره ده د نبی علیه الصلات والسلام په زمانه کې عمو که په نبی صلی الله علیه وسلم باندې جادو کوډې شوي وي نه هغه کافرو کړی او ښځې وي پکې زنانه وي دا په زنانو کې دا بیماري ډېره ده هغه ځای ته ځاو دغه ځای ته ځاو لاس په دې بیا ګرمي او لاس کې به کانډول نشي ټینګولې او لاس کې به پیاله نشي ټینګولې او چوړکی به ګرمه شي او بیا به یخه شي او تا به لالی نه او دا دی هغه دا د ابراهیم علیه السلام هغه چاړه ده که څنګه چاړه ده هغه هم داسې نه وه دا خلک چې څنګه وایي چې د ابراهیم علیه السلام هغه چاړه ګنې غیر اغر اخکله او اغر اخکله او هغې کار نه کو دا خو قرآن کې نشته دا مسله خو په حدیث کې نشته چې ګنې اغر اخکله او هغې کار نه کو او بیا په بره ګیره کړه او بره پې مولخ ولګېده او کته پې میې ولګېده او دواړه حلال شو دا خو خبرې دي جوړې شوي دي دا په قرآن او حدیث صحیح کې دا نشته هغه خدا د قرآن پاک کې را دي فلما اسلما هر کله چې دواړو غاړه کې خدا پلار او زی ابراهیم علیه السلام دې ته تیار شو چې زوی لالوما بویته او دغه شانتې اسماعیل علیه السلام دې ته تیار شو چې د الله د پاره خپلې قربانې ته تیار امام او بالکل سم یې لو الالولو ته جوړ کړ فلما اسلما دواړو غاړه کې خدا وتله للجبین دغه وخت کې په یو غاړه باندې سم یې لو لکه څنګه چې سړی الالول کوي څاروی لالی چرته چرګ لالی نو هغه شانتې لالولو پوزیشن باندې جوړ کړ چاړې لانه د راخلې وتله للجبین وناديناه ان يا ابراهيم فدک وخت کې وت آواز وشو چې ابراهيم عليه السلام بس ستا قرباني وشوا ستا عمل الله ته منظور دی ته په امتحان کې پاس شې دا الله امتحانو نو دا خو د کوړو د منترو خبرې دي خلکو سره کله وی چې اړه داسې رالاو لور دی خو لاړاو دا کوړی او منتری یاد بساتی دا حرامی دی او د نبی علیہ الصلات والسلام ویناوا چې حد الساحر د جادوګر د پارا سزا په اسلام کې دادا د جادوګر د پارا د مسلمان حکومت د طرف نه با سزا دای چې هغه ضرب هو به سیف هغه به توره باندې والی شي دا هغه نه به سر والی شي لکه هغه صحابه د دور نه رستو چې هغه یو وو او لګیا او جویزه جادو کوما سړی به مړ کو بیا به وی ژوندې مې کو سړی مې مړ کو سړی مې ژوندې کو تماشا وا او خلق و ترا غوندو ایو عالم راغې او هغه سره تور وا چکړه پک شدا سره ولو او کته ته ورداو ویزه دې دې و ځان ژوندې کی زوسو دې دې ځان ژوندې کی کنه چې مړی ژوندې کی دا خو الله دې هو یحیی و یمیت ژوندی کول مړه کول الله سره دی الله مړی ژوندی کوي با الله ویلی دی چې تاسو به نعیدکم منها تارتن اخرى د دې ځمکه نه به تاسو رو با سما تاسو به ژوندی کوم احیا ژوند او مرګ دا د الله سره دی نو د جادوګرو د کوډواله سزا خو دغه ده چې هغه دې په توره باندې ووالی شي او بل دا ده چې امام زهبی لیکلی وو چې دا جادوګر والا دا سحر والا دا کوډ والا چې دی دا اکثر داسې کلمات استعمالی او داسې ټکی وی چې اکثر ها شرک و ضلال زیاده تر د شرک ټکی دی د گمراهی ټکی دی داسې خبرې به وی کای با
دخلین با داسی الفاظ و باسی پا جادو کولو که داسی جنتر منتر بنتر وی داسی دی کار خدا ری چه دا قرآن آیاتون یا سلی وی دم چی پا چا باندی یا اغا دم چه نبی صلی اللہ علیه و سلم دا احادیثو نمعلومی نو ٹھیک دا داغا با دمی نو دا جنتر بنتر او کالا جادو پا کلاس شیره چه دا کالا جادو دی او دا جادو سلیمانی دے او پلان او ڈنگ سلیمان علیہ السلام پہ بدنامی سلیمان علیہ السلام جادو کو سلیمان علیہ السلام پہ جادو باندے او پا دا دروخ کسی دا غبارکی جوڑ شوی دی دا یہودو بدنام کردے نیاد ساتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو روایت کے فرمائی لیو چھ درے تانا چکم دی دا بجندت تنزی درے کسان درے قسم خلق یو پاغی کے شرابی نشو والا شراب والا تو خوش شراب زکنس کی چی تالی دلی نری نسوار تا ملاوی گی نو بکت او باسی آئی دا نرزیا سیگرٹ تا ملاوی گی نو بکت او باسی تماکو کی را تا فیدا معلوم دا نو کھڑپت او باسی او کری او غربت او باسی حالان کی را دے تماکو نا جمل کو دا بیڑے تی جوڑی گی دا پانون تی جوڑی گی سگرٹ تی جوڑی گی نسوار تی جوڑی گی لنگ رائے او گڑاکو تی نجوڑی گی گوٹکی تی نجوڑی گی سپاری تی جوڑی گی چچر تا دا ناکار سیزن لی دارا دے تماکو نجوڑی گی دے مور دا اور اغوی چھ دے وست بدو نوی چھ دے وست بدو نوی سبت سبد خویم چه دی وست دا بدو نوی سبتو سبد خوی او توبه علا دا شرابو توبه حلا دا شرابو چه شراب در تا پراتوی دا چه ستا وصورتی تا یو کار نکه چه توی چه را نکو ما تا چه که ما نشه دار کسم نشه با نکو ما حس کسم نشه با نکو ما که نبی علیه السلام سی او شه غط حرام دن دا غیق وڑو که بچه با مرامی مثال که خرا مردار دا نو کچم مردار دا کنا کچم مردار دا که مثال چرتا که سپی مردار دے نو کتری مردار دے کنا کتری کنا خیر دے سپی مردار دے دا کتری پک خیر دے دا پک علال لے نشار کسم چکم دنو دا پکار مدہ کنا نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویل درے کسم خلقو نڑنبے پاغے کے شرابی آدھو چی جنت تبنزی دویم نمبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وے اغا سڑے دے چخپل ولی کٹ کڑی دا رشتے کٹ کڑی دا یا رشتے دے اسلام سروانو کٹ کڑی دا دا مسلمانے نا اڑے دلے دے ناغا ہو پی ورگلے دے رشتے دے نبی علیہ السلام نا کٹ کڑی دا داغا امتیو نو داغا دشمن شوے دے داغا مخالب شوے دے اغا پس اس پک اس پوری وائی داغا شانتے رشتے کٹ کڑی دا قاطع رحمن دا پلار نا مطلب دار تختے دلے دے دا پلار نے زان داغا سکڑے دے پلار خپا دیتے نام پلار و تخیرے کئی دا پلار نے رشتہ کٹا چرتا آغازے کی مثال سوگ دے او پاغبانے دا پلارم قربان دے دا مورم قربان دے او آل تکے چرتا سوگ دے او چا باندے مطلب دارے چے زان بیلے لے دے او پلارے پرے خود دے مورے پرے خود دا داغی نصیتون نمانینو نبی علیہ السلام وے نبزی جنت تب نزیم قاطع رحم فلوالے کٹکولو والا دا پلوری کٹکول دی کنا پلار سر دی رشتہ کٹ کڑی دا مور سر دی کٹ کڑی دا مور پلار چاہتا دا نقصان خبر نکی مور پلار چاہتا دا تاوان خبر نکی مور پلار چاہتا دا ازار لار نخی مور پلار خپل اولاد تا خپل بچو تا دا خیر لار خی مور پلار خپل بچو تا دا کامیابی و دا غیرت او دا عزت لار ورتا خی نو چه پلارو مورنا دی رشتہ کٹ کڑی دا اغی دی خپا گڑی ری یا پلارو یا مورو یا دوارا نو جنت تب نزی یا نور اخپل والے خلقو کٹ کڑی ری فدی طریقے کٹ کڑی ری چه دیو حق والے دے و دبل حق والے دے دیو بیزتی کڑی دا و دبل بیزتی کڑی دا دغشانتے پاغ دریو کسانو کے دریم بیاوے لیو جادوگر ساحر او خلق یواز ساحر نوے لے آغا سڑے وے لےو چے آغا پا ساحر باندی یقین کئی
مصدق دے چې هغه جادوګر کوم خبري کوي لکه هغه میله کې چې سړی به ناستو خبري مونږ اورېدلې دي تاسو کړی ری مشرانو وکولې او یې تور دړو کې پیچولې او هغه وی چې تاسو کور کې دوره خزیری او دینوم دیو تاسو راجیب کې دوره پیسې دی او ته چې راتلې نو دغه ځای کې غو لاړوا دغه ځای خرو لاړوا دا دی وی وګوره وته دا یې وی او خلک وته راجمې او خلک خبري مانی او به په خپل کلی کې او په محله کې کوي وی دا غته پتا وا دا سه سړی له خوا راتله ناروا دا داسه سړی خبري منل ناروا بلکې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا داسه سړی خبري تمانی نه جنت ته باندې ولي دا غته بل عالم الغیب معنا علم په غیب خو د یو د الله پاک دی پیغمبران په غیب باندې نه پویدو موسی علیہ السلام سره لاس کې کونډي واغه ته پتا نه وشر دینا مار جوړیږي اگر تا اللہ پاک ویدہ سری وما تلک بی یمینک یا موسیٰ اللہ پاک وطوی اے موسیٰ علیہ السلام آستا دے لاس کے سدی داست شرے قال ہی عصوائی موسیٰ علیہ السلام ویدہ زما کونٹی دا تا زما کونٹی دا تا دے کارون سری اللہ پاک وطوی اگوی اتوکو علیہا زپے تکیا واما زپے ڈڑا زیلا گو ما ز پہ زان را کا بو کو ما وا حشو بہا علی غنمی گڑو بی زوتا پدے باندے پانے را سنڈ ما ولی پی ہا ما آرے بو اخرا او زما پک نورم ڈیرے پی دی دی کونٹی دا زما پکاری گی مار لڑم ل پکاری گی چتا او بو کی دا سے سزے کی اور پوری اوزے کونٹی لگا وا پورے زا سغنا منا دا او صدا سے سو گٹا دا غد لارے نا خواکے پا دیئے دا سکا خدا پتا نو موسیٰ علیہ السلام تا چی دا کونٹی دا دا دینا و محرم جوڑی گی آزکا مولان روم وی علم موسیٰ چونکے شد در غیب بند علم موسیٰ چونکے شد در غیب بند علم موشے کے بود اے ارجمن وی علم دا موسیٰ علیہ السلام پا غیبو کے بندے دا غیب و علم موسیٰ علیہ السلام تنو پیغمبرانو تنو پیریانو تنو ملائکو تنو صحابہ کرامو تنو علم دا غیبو نو علم موشے کے بود اے ارجمن وی دا دی زمانی دا منگ کوری بس پا غیب پوشی دا چی زا منگ کوری اگا چاہتا ہوئی دا چی چرسون اس کیو پا مزارونو کی ناس تیر منگک پشان شکلی ریشا دا چی پوڑر را سریستر گی نیولی منځو د سینې قبلان ورخاته و تنی معلومه شیلمان د چر سورا کاږي سیګرټان د چر سورا کاږي قران نه پیژني قبلا نه پیژني او ناس ته قبر ته پروت ته او زه دائم او زه دائم او زه منزل مکی ته زه او زه مدینه ته زما وې دا منګه کور یې سره خبر ده نو ته په جادوګر باندې به یقین کې په ساحر باندې به یقین کې چې دې پوئږي او داده چې سو ویلا ریشادي خلکو ته به الونه وی دی غاړې ته غوا ګوراو آی غاړې ته خرا ګوراو بیا د هغې نه پس سپی راوتی و ناوري ناغه سپي به خوله اچوله را اچوله یو ځای به یې خوله اچوله بل ځای د خلکو په هغې به یقین و او په دې لوړ سپیکر به دا چغې ماوالي چې وړی د سپي نه د انسان بچو وړی ر دې خبرو نه پاکستان کې هغه سپیم نشته ادا ټول د پنجابیانو منجابیانو ګړبړ دي ته ورشلې پنجاب ته هغې وچه غوا پسې بچې ور دغه کړي عدت کړي هغه ټونګې والا ورکړي که څنګه را سارو والا به پوهېږي ټوڼې والا ورکړي ټوڼو غوا سره داسې چلو کړي چې د هغې دا یقین پیدا شي چې ګنې زمانه بچې پیدا شو او من کې هغه وچی او پردې بچې داسې تکلیف او داسې ظلم ورسره وکړي د غوانو والا ته معلومه را تپوس ته وکړه داسې زیاتې ورسره وکړي چې دا غي یقین دارا شي چې بس زما اولاد پیدا شو او بیا غي باندې پته مالګه او سټي چې دا مې بچي دي نه اور پسې ګرځي ناغه پنجابي هغه ته منې غي غوا کې دوکا کوي پس پی کې او دا راته پته لري چې تیتا والا غلانس تا والا پې ور خيږي پسې رنګ باندې هغه چې یو پیاله او یو پونیم پې ولا غلانس ور خيږي نو بیا دوره غټه غلانځي هغه پنجابانو انا تا دا غینا مالا سپیرا ولی دا خلکو بیا پا غی بانده یکینو خو کم یو با دا خلکو منی دا خپل طبیعت منی و دا خپل خزی منی چه کور و تا سنگووی نه دا مولا منی نه دا جماعت منی نه دا گیری والا منی نه دا تبدیغ والا منی دا ایچان منی
د ځان او د خپل طبیعت منی، د خپل عزیز ولې منی، د خپل رواج منی، د خپل پښتو منی، د خپل خواهش منی، او د خپل کورودان منی، د بل چا نه منی. سو بچی هغې ورته څه ووي دا ټیک تا ته به ورته شل ځله ووایې چې ماشوم شوی دی او چې الې به داسې الالې او چې عمر یې دوره یي او دا به په ډېر وخت باندې، خو چې کور ورته وایي چې نه روجې ښځې ډېرې دي نو ستا هغه نه مني او د هغه بیبي زنده آباد، بیبي یې بیا زنده آباد، هک روجې بیا پخي تا له به رګړوبي کې کتابونه به ګورې چې حقیقه دا به څنګه کوي او د حقیقي مسلې به ګورې او د حقیقي دواګانې به ورته یادې او په کاغذ بوله نمونه لیکې، خو چې کورې ورته څه ویلې نو خبره هم اکه اخري فاینلي کومه چې ورته کور ویلې ده. نو بهرحال منې به د جادوګر نه، منې به د ساحر نه، په جادوګرو په کوډمارو باندې یقینو، په پیریانو باندې یقینو، نو په سپو باندې یقینو، دا ټوله غلطه خبره ده. د شریعت فیصله به دا به په شهادت باندې، دا د قرآن نه معلومه ده په شهادت باندې وي، د حدیث نه معلومه ده. الدلیل علی المدعی، یو سړی چې دعوه کوي هغه به په هغې ثبوت پیش کوي، هغه به په هغې خپله دعوه باندې شهادت پیش کوي. والیمین علی من انکر، او چې کله د سره شهادت نشته او دعوه په چا کړی را، هغه سړی به قسم کوي، نه دی ویې زه قسم نه منم. پیغمبر پاک وی ولی امینو علی من انکر کنا. خو زمونږ خلق عجیبه خبره دادا چې دی خو په ناروا باندې وردی قسمونه کوي، ستا د روا قسم نه مني، ته ورته په روا او په حق باندې قسم او قرآن کې هغه نه مني، او په خپله په ناروا باندې قرآن کې وردی د خپل سود او د خپلې فائدې دپاره. هغه خبره ده د نور سید بابا چې وی قارون ته ارسوایا د صحابه ورته نه وې، قارون ته ارسوایا د صحابه ورته نه وې، او خان د رب په نام باندې عثمان دوړه کوي، پخپلا ورته پته وی چې دا ځمکه پردی ده، پخپلا ورته پته وی چې دا ځمکه پردی ده، ورزی په عدالت ته په قرآن دوړه کوي. اېدا نرزیا خپله خو دغه شان خلک بیا کوي، د خپل سود دپاره، د خپلې فائدې دپاره. خو بهرحال ما راته داوي چې د جادوګر د پیریانو ماماګانو والا، د تاویزګرو د کوډمارو د ساحرانو، د هغوی په خبره باندې به یقین نه کوي، او که داسې د نجومي او د ساحر په خبره باندې دې یقین کاوه، نو دا حدیث د نبی علیه السلام نه معلومه وه چې ستا نه ایمان الوزي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو، نو دا پکې شو دریم غټ ګنا، ګنای کبیره. نو څلورم نمبر ګنای کبیره غټ ګنا ترک الصلاه، مونځ پرې خودلو، مونځ نه کولو، چې مونځ په چا باندې فرض دی، بالغ دی، عاقل دی، نارینه دی، زنانه ده، مسلمان دی او نیکی، نو دا پرې خودل د مونځ ګنای کبیره. خلق زنا ته ګنای کبیره به وی دا به منی، شراب اسکلو ته به ګنای کبیره وی دا به منی، زنا او بدکاری به منی چې ګنای کبیره، قتل به منی چې دا قتل ګنای کبیره. خو دا مونځ پرې خودلو چې دا ګنای کبیره دی، قصدن آمدن یې نه کوي، نو دې ته اړو څوک ګنا وی نه، نو په پلاران خفه کیږي او نه په میندې خفه کیږي. عجیبه ده، ته خو پیدا دی بنده ګیلې، ته خو پیدا دی عبادت لای، ته خو پیدا د الله پاک پیدا کړی ردی د پاره. و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، الله وی انسان او پیرې مې د خپل بندګې د پاره د عبادت د پاره پیدا کړې. زندگی آمد برائے بندگی، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. تا ژوند تعالی الله در کړې د پاره د بندګې، چې چا در باندې احسانات کړی دي، چا پیدا کړی، چا دل دل کو روپو دا نعمتونه در کړی دي، اندامونه در کړی دي، دا هغه رب شکر ادا کوي او شکر ادا دی چې دا هغه به بندگی کوي، عبادت په الله کې کنه. او دا مونږ نه کول ګناي کبیره، زکا د قران پاک نه معلومه وا اخیری سورتونه د الله څخه کوم واړه دي. سورۃ الماعون کې وی فویل للمصلین، هلاکت تباہی دا داغه منځ گزارو د پاره،
آغا خلق چه من گزار برای نام دی الذین هم عن صلاتهم ساهون دا آغا خلق دے چه دا منز مقصد ننا خبر دی آسے برای نام کتاو برا کی گی مطلب دارے بیل مازا دے پاکی کت کے نو دا سے بیل مازو دا پارا فویلون دا ویل کند دا داغی دا پارا تبایی دا و بربادی دا کلچ جہنم یان جہنم تلال شی جنت یان جنت تلال شی نو داغ جہنم یانو نبا تپوس کی گی پختن بکی گی اگر جنت یان بات تپوس کی ما سلککم فی سقر تاسو کم گناہ دن نکڑیے دی سقر تا دی جہنم تا دا تاسو دی جہنم تا کم گناہ را استیے نو گناہونا خوڑیر دی خواہیے چی شورو کی اوی وطا نو کم گناہ دی قالو لم نکو من المسولین وائی با جہنم یان پا جہنم کے پچغو چغو بوائی پچڑا جڑا باندی بوائی پا خبکان خبکان باندی بوائی پا ارمان ارمان باندی بوائی چے لم نکو من المسولین مونگ نو پا دنیا کے مند گزارا مونگ نو کڑے سم منزم نو کڑے نو منز نکو لو گناہ کبیرہ قرآن پاک بلایتو پا خلف من بعدهم خلفن اللہ وی رستو نا اہل خلق راغے داغ پخوانو نا رستو خلف الرالو نا اہل اولاد پیدا شو ادواعو صلاتا منز برباد کا منز نکی واتبعو الشہواتے او دخپل طبیعت زندگی تیری خواہشاتو پس روان شو فساو پا یلقونا غیا اللہ وی جہنم تبزی کگی وگی کندی تبزی پا جہنم کی دا جہنم پا کندو کی اپا اور کی بڑو بیگی چی منز برباد کلرنو پا سو پا یلقون غیا دا قرآن پاک آیاتو ندی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث نم معلوم وا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلو چی من ترک ها فقط کفر چاچی منز پری خود گوری دا کفر دے کفر دے مانا گناہ کبیرہ کفر دے آغا کفر بنی چکم دا ابو جہلو آغا کفر بنی چکم دا اوباما دی دے آغا کفر چکم دا واجپائی دے کم دا منموہن سنگ وغیرہ بھئی آغا نا خو مطلب دارے چے فقط کفر دا آغا کافر و پشانت عمل دے یعنی دا گناہ کبیرے اوکو دا دیر لوے گناہ اوکو دے کفر غالی تا روان شو دا کفر پلار باندے قدم کے خود چے من ترکا دا منز پر خود زکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم با بار بار فرمائل چھ بین العبد و بین الشرک ترک الصلاة دا انسان دا مسلمان او دا کفر او دا شرک پا مینس کے دا منس پر خودل دی یعنی پا منس پر خودو بانے سڑے شرک گالے تاور گئے قیم الصلاة ولا تکونو من المشرکین منس کوئے مشرکان کے گئے ما دا دا مشرکان و عدتو چھ غیمون نکو دا دا مشرکان و عدتو چه اغی مانزتا پیغمبر پاک نپری خود ارائیت اللذی انہا عبدن اذا سولام اگورا سورة العلق ویدی سلی تو اگورا کنا ینہا عبدن اذا سولا اگا بندہ منی کئی کنا چه اغا منز کئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نپری خود کلے پی لری ورزولو کلے نور تکلیف ور ترساو دا مانزت پا حالت کے نو منز پری خودلو دا گورے گناہ کبیرہ دے نن دا تبلیغی ماما زامن مند نکی دا آغا دا وجن تبلیغی ماما غریبو چا سر استر کے نشی لگولے دا مولئی سیب زامنو مند نکی مولئی سیب غریب ملامت را آغا زامنو دا لاسا اور آغا خوشحال خان بابا وی وی ندائیو عیب زما او نسل اونرا ندائیو عیب زما او نسل اونرا چے بارام زما پسر زی پیدریم وی ما که سل صفت اشتے خوچه دا بارام ونده خوشی تشه زویرانا پیدا ره نو پا شرمونه و شرمولم خوشحال خان بابا کمالی دا جگر رو سڑه و دا تور رو سڑه و ننگیالی و آغا سڑه و چوی دا افغان پا ننگ میو ترل تورا دا افغان پا ننگ میو ترل تورا ننگیالی دا زمانه خوشحال خٹکم خو اغوی وی دا نا اهل اولاد دلاسا سرگ نشم لگولی نو ملامت اکرم بی
ګستر کې کړم وې ما کې سلونه را دي سلونه را خدا یو زما عیب او نقصان چرا مخ کې کې نو زما دا سلونه را په پټي نو چې دا امیر صاحب زوی دا پیس صاحب زوی دا مولوی صاحب زوی دا باچا صاحب زوی دا میا صاحب زوی دا حاجی کاکا زوی او مونږ او داسې نشته شوتر ډانډه بکې نه د پلار مني نه د مور مني نه جومات ته راځي او نه الله ته مخ کوي نو ولې سړی شرموئ ولې تتی کوئ د پلار هغه سپینې جامې ته ولې تتی کوئ هغه دین ته ولې تتی کوئ ممبر او محراب او پټکی ته نو بہرحال دا مونس پر خودو دا خدا سے گناہ ہو چھے دا گناہ کبیرہ صرف دا مونس رستو کولو چھے پٹیم باندے انکی او دا وقت نے رستو کے ناغ گناہ کبیرہ دن اللہ چھے نہیں کہے بالکل چھے دا بلا سی دا وقت نا پلا کولو رستو کولو غفلت تے نکولو ناراستی دا غٹ گناہ دے نو بیاڑو پر خودو او دا موئے چھے تا پوس نشتا کله خلق کوئی بس خیٹا پاک کاؤ لپاک کاؤ سر پاک کاؤ پے پاکی کاؤ بس مانزت آجت نشتا ویڑ پاک کا دا ایمان پاک کا نمون مکو بیا گرزا ویڑ دا ایمان پاک کا پیغمبر علیہ السلام نرچا پاک لگو نو نبی علیہ السلام خوب بند اگے و پہ عبادت پانے قدمو نا پڑ سے دو دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام نے چاکی دیا تا تقوا و علی الخوری و وی علی الخرا نمون خیر دے مکوا علی الخرا وی نبی علیہ الصلات والسلام نے دیات علی الخور پا دنیا و نو نبی علیہ الصلات والسلام خوب آغا حالت کیوں مو چی بیمار دے خپے پا خپلا نشو چطولے دا دواو تانو پا امداد بانے چی لاسے پیچولے دے نمون لراغلے دے پریخے ندے او تسو کی چی تا تا مون مافتے تسو کی چتوے چھے رزق پاک کا نمانزت آجت نشتا تسو کی چتوے چھے ردہ اسے دا خلق جماعت تا زیرازی اسے نزی رازی اسے نزی رازی دادا اللہ عبادت تے غیل زیرازی قبلو لے تاثرہ ندی نمبر تاثرہ ندی چھے اللہ دا نمبر اختیار تال در کرے یا مال را کرے چتوے دا خلق اسی زیرازی دا شکر دے چھے تال اختیار نے در کرے اللہ وی یہود سر خلچ اختیار نشتا ام لهم نصیب من الملک فاذا لا یؤتون الناس نقیرا کہ یہود اللہ اختیار ور کرے در رزق و یاد خزانو نو خلق لبے مکر کرنو ور کرے خلق لبے دا اختیار دا ثوابونو تا سرے چھتو ہے اسی زیرازی دے دا کیا دے را دا کی دا غخپل شرم او غخپل بیل مازی پی پٹی اگر خپل مون نکول پتی خبر بانی پتی چی دی مون گزار دے و دے دا سے دے دے مون گزار دے و دے را دا سے رے وی گور منافکانو اسی منس کاؤ خدا غید آگا اسی منس پیدا داوا چی پیغمبر علیہ السلام پاگی پورا ندو چی تکڑی تورے پیر دو چی تکڑی بعد دا مون گزار دی نو کچا بوی چی را دا سلی رے ناکار رے دے سر لے تورا را خلاسوم نبی علیہ السلام بای مکو دا مون گزار دے منس کئی با اللہ تو ادری کی دا اللہ عبادت کئی قبلو لو نہ قبلو تا سر نہ دی قبلو لو نہ قبلو اللہ سر دی اولوں بے خبر دا ماندر چے اولو ما یحاسبو لوں بے حساب چے کم کے دیشی بے ہل عبدو اگا بندہ سرا نو دا من خبر دا سوالا لوں بے خبر دا ماندر پ عبادت نو کے چے ابن آدم من دے سنگ لے نو کمون دے برابر نو کا بری خی او کمون دروانو جوڑ نو کار دے نورم خراب دے او آگا ہم حدیث دا نبی علیہ السلام چھے دا سے سڑے چھے بیل مازرے قبلہ وطنہ دا معلومہ قبلہ وطنہ دا معلومہ نو دا سے سڑی حشر دا سے سڑی پورتکے دو کان یوم القیامت مع قارون و فرعون و عبی دے با فرعون سرا قیامت کیوی دے با قارون سرائی دے با عبی ابن خلف سرائی مانا دا بیل مازر سڑے با دا مشرکانو پڑھلا کیو لاری نالتا خوشحال ہے دا بیل مازا دا بیل مازا دا پارا دا انجام مطلب داو چی یا خلکو که خوخی چی دا ابو بکر صدیق سر اولاری ما کپدی خوخی چی دا عمر فاروق سر اولاری ما کپدی خوخی چی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر اولاری ما نو دین لرازا منزل رازا فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء وحسن اولائک رفیقا راشی دی خلقو سر پا مرگری شی نو منزو او گریات ساتا چی او سلے نا دا جمعی او نا دا اختر منز کی نو کدس پی دا لکے خوار دے کنا
خو غره دا زکات مکات په داسې خلکو لم نور کې دی پسې په بل ګناه یادو مثلا روم نمبر پنځم نمبر زکات نور کول خو په بل جمعه دا ګنن وخت نشته ختم خو غره دا څه سره چې هغه بیل مازه دی هغه تا قابل نه معلومه امونز ولا نور دی او په جمعه او په اخترم چا به مانده نه دی لیدلی نو که هغه سوره ځان ته مسلمان وي خوار دی خوار دی خوار دی جیبه خوارو د ده مسلمانی یقینی نه ده ښه خبره داده چې دله به زکات نه ورکې زکات کې شرط دا دی چې دا به مسلمان له ورکې دا به مسلمان له ورکې نه د مسلمان څه نه ښي اسکول کې ما یو ماشوم ته ویم مسلمان څه ته وي د پرایمری ماشومو پخوا وی چې مونځ کې سنت کړي چې مونځ کوي نو دا دوه نښې دي مې دا خو لکه صحیح خبره ده یو ظاهري ده یو باطني نښه ده ماشومانو دغه ماشوم ته هم پته وه چې مسلمان به دې ته وایي چې مونځ کوي که نه نو چې مونځ نه کوي نو چې دا به لا څنګه انساني نو پرېښودل د مانځو دا به یاد ساتي دا ګناه کبیره دی او یوازې دا پرېښودل نه ده ویم چې دا تاخیر او دا ناراستي دا د منافقت صفت دی په مانځه کې دا قرآن ویلي دی چې اذا قاموا الى الصلاه قاموا کسالا په مانځه کې ناراستي او امام ذهبي الکبایر کې لیکلی دی چې لکه څنګه دا مونځ ناراستي پکې نه ده دا داسې ګناه دی لکه یو سړی چې شراب کوي یو سړی چې بدکاري زنا کوي هغه به بیا سمه مهر یې ولا راخلاص کړی دی نو دا غټ ګناهونه په هغې کې د څه و باسو شه او څه به مخې ته انشاءالله راځي الله دې د غټو وړو ټولو ګناهونو نه موږ له امان راکړي زموږ واړه لوی ګناهونه دې موږ ته معاف کړي الله دې زموږ نه رضا شي الله دې د خیر د رحمت د اوبو باران په قدر د حاجتو کړي په موږ باندې چې کومې پریشانې دې ملک ته آفتونه مصیبتونه راپیخ دي الله پاک ته دې ملک له د هغې نه حفاظت وکړي دې ملک له دې الله نجات ورکړي د ملک کې الله خیر او امن او امان راولي الله ر مسلمانانو له عقل او فکر سیوا کی الله ر مسلمانانو کې عقل او فکر او علم سیوا کی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الله